الذي دبر الدبور وصرف الأمور وقدر المقدور ويسر الماسور وعلم حوابس الصدور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده، والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ورضي الله عز وجل عن أصحاب الكرام البررة الذي نور الكون بأنوار القرآن الكريم وعطر العالم بعطور المعارف النبوية، على صاحبها ألف ألف سلام وتحية. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ثلاثة أيام، يوم مزت ما بيدك منه شيء، ويوم غدا فلا تحرى فيه أبدا، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا، ويوم أنت فيه فاغتنم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما طلعت الشمس إلا وبجنبيها ملكان يخرجان يناديان يسمعان الخلائق إلا الثقلين. يا أيها الناس هلموا إلى ربكم، ما قل وكفى خير مما كسر وألهى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود الشريف وعليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم مرحبا من تاسو طول الرازي حسين جدي أجي سيب زندگي تيرا كده ستاسو د مسجد خادممو او د قاری صاحب راته ویل چې 35 سال د دې مسجد خدمت وکړه، الله دې قبول کړي، او هغه به اوس قبر کې په کار راځي. او په دې دومره زمانه کې زمونږ مسجد کې به اوبه نه ختمې دي، صفایي به په خپله کوله، دا بار دا صفونه خورول او راغونډول، او بره د جمعې په ورځ دا ترپال راخل، او داسې د مسجد هر قسم خدمت به کوم. صرف مسجد کې 15 وخت اذان کول دا مسان کار نه دی، ډیر ګران کار دی. د ټیم خیال ساتل، پابندی کول، هغې ته ځان رسول، ځان له یو مستقل خدمت دی. او بیا دا ټول خدمتونه په یو ځای باندې کول، او دا ستاسو ټول کلی دا مني چې دا خدمتونه یې کړي دي، الله دې قبول کړي. نو محترم، موږ تاسو ټول اخرت ته روان مسافري، خو ژوند داسې تیرول په کار دي چې کله موږ تاسو د دنیا نه رخصت شو چې خلک هم په ښه الفاظو باندې یادوي. ځکه حدیث مبارک کې راځي: اذا مات العبد، کله چې انسان وفات شي، والله یعلم منه شر ویقول الناس فيه خیر، انسانان راغون شي او هغوی وایي چې یاره ډیر ښه انسانو، ډیر ښه سړی،
داغه صفات بیانې، داغه خدمت بیانې، داغه اخلاق بیانې، داغه سخاوت بیانې، داغه صداقت بیانې، داغه صفات بیانې. حالانکه دا انسان د الله په علم کې خه انسان نی، علیم بذات الصدور، ذات خو الله دی، د سینو په پټو رازونو باندې خبردار ذات الله دی. هیڅ پته نه لري چې الله ته کم بنده خوښ دی، کم بنده الله ته نږدې دی. نو بنده وفات شي، والله یعلم منه شر ویقول الناس فيه خیر، خلق را جمع شي، خلق تعریف کوي، خلق صفات بیانوي، او الله ته پته ده چې دا انسان ښه انسان نه دی، ګناهګار دی، نافرمانه دی. نو الله د دې خلکو دا خبر اوري. نو الله جل جلاله فرشتو ته فرمایي، قد قبلت شهادت عبادی لعبدی ومحوت عن علمی. فرشتو تاسو گوا اوسئ د دې انسان په حق کې چې ځکه فیصله کوم، نو زه په خپل علم باندې فیصله نه کوم، د دې انسانانو په گواهی او شهادت باندې فیصله کوم. چې دا ټول خلک وي ښه سړی دی، او ډیر ښه خدمت والا انسان و، خو اخلاقو والا، ښه صفاتو والا، او دا ټول خلک یې تعریف کوي، نو د دوی په دې شهادت او گواهی باندې ما فیصله وکړه، تاسو گواه اوسئ، دا انسان د ما مغفرت وکړه. دې د وجه نه علما کرام فرمایي چې کله انسان وفات شي، نو د هغه عیبونه مه بیانوئ. انسان خو د عیبونو نه ډک دی. داغ داغ مت کہو، سب داغ داغ ہے، بے داغ بس وہی ہے جو کردگار ہے. انسان کی خوب خامخا کمزوری ایبون بی پکی، خود مر نپس داغ صفات بیانو، زکستا پا دی شہادت او گواہی بانی داغ فیصلہ کی، یا دا جنت فیصلہ کی گی، یا دا جہنم فیصلہ کی گی.